السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دی محترم رور پختنه کړي چې مولانا صاحب د دې سیانو جکم د اختر دی کرسمس وته وی دا رنګ نورو غیر مسلم اخترونه وغیرہ دی کې هغه ته مبارکیانی ورکول دا هغه مجلسونو تتلل دا هغه په میلو کې شرکت کول څنګه دی محترمه دې بارکه علماء کرام لیکي چې دغه عیسایانو یا د غیر نورو غیر مسلمو یو مذهبي اخترونه ته د هغو ته مبارکي ورکول د هغو مجلسونو ته ورتلل حاضري ورکول د هغو په مجلسونو کې د هغو محفلونو کې شرکت کول د هغو عبادتګاهو ته ورتلل د هغو سره شرکت کول بالکل ناجیز او حرام دي او دارنګي دا په موقع باندې د هغوی د اخترونو یا د مذهب د تعظیم په خاطر هغوی ته مبارکیانی ورکول دا بالکل جایز او حرام دي او که چېرته د دغه مبارکۍ نه د هغوی د مذهب او تعظیم مقصود وي او ته مبارکي ورکوي نو بیا د کفر خطره هم پکې شته. دې وجې نه بعض علما وایي چې دغه سړی کافر کیږي که د غیر مسلم د اختر په ورځو کې هغو دغو ورځو تعظیم وکړو او د هغوی د مذهب د تعظیم دپاره دا کار وکړو سړی د اسلام نه خارجیږي. لهذا په مسلمانانو باندې واجب ده چې د کرسمس په موقع باندې او وغیره د نسواراو د هغوی سره یک جهتي کول یا محبت کول د هغوی محفلونو کې شرکت کول دینه به چې اجتناب وکړي او ورنه سخت ګناهګار دی او الله جل شانه به سخت عذاب او سزا ورکوي. لهذا په دغه محفلونو کې شرکت کول جایز نه دی. دارنګ یو حدیث پاک کې دا هم راځي نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي من کثر سواد قوم فهو منهم چا چې د کوم قوم هغه جماعت زیات کړ به د هغوی نه وي. لهذا د یهودو د نسواراو او دنګې د هندوانو د غیر مسلمو په اخترونو کې د هغو په مجلسونو کې شرکت کول د هغو هغه د محفلونو زیاتول غټول دا خطرناک خبره ده. نبی علیه السلام فرمایي دا به د هغو نه وي نو سخته بدترینه ګناه ده. په دې کې بالکل شرکت مه کوئ. د هغوی د تحایف مه واوړئ تحفې مه واوړئ د دې ورځې مبارکي مه ورکوئ. دا بالکل جایز نه دي حرام دي. دا کمی خبرې چې ما وکړې محترمو دا د کتاب حواله م در کوم سنن کبرا للبیهقی جلد نمبر 9 صفحه نمبر 392 دارنګ فتاوی هندیا جلد نمبر 6 صفحه نمبر 346 دارنګ بیا فتاوی هندیا جلد نمبر 2 صفحه نمبر 248 دارنګ نور احادیث کتابونه د دې خبرو نه ډک دي چې د غیر مسلمو په دغه اخترونو ورځو کې هغو ته مبارکي ورکول وغیرہ دا بالکل جایز نه دي حرام دي. دې نه مسلمانانو نه پکا دي چې اجتناب وکړي. د مسلمانانو د پاره خپل دوه اخترونه دي وړوکی اختر او غټ اختر دې نه ماسوا نور اخترونه نشته او د غیر مسلم د اخترونو د هغوی چې کوم میلې دي محفلونه جوړوي هغو کې بالکل شرکت نه کوي. هغه کې شرکت کول حرام دي. هغوی ته مبارکي ورکول حرام دي ناجایز دي. او چې کوم مسلمانان د دنیایي مفادو دپاره دغو غیر مسلمو ته د اخترونو په موقع باندې ورځي هلته او د هغو په مجلسونو کې شرکت کوي د دنیایي اعراضو دپاره دغه خل سخت ګناهګار دي. دې د پرهیز وکړي. الله جل شانه به ستا کاروبار د هغې نه بغیر هم چلی که ته د عیسایانو وغیره سره کاروبار کې بېله خبر ده لیکن د هغې د وجې نه به هغو سره دونه مینه محبت نه کوي چې د اخترو په موقع باندې هغوی ته مبارکي ورکوي په خپل فیسبوک باندې هغوی ته مبارکیانې لیږي د خپل طرف نه هغوی ته مبارکیانې لیږي. دا بالکل جایز نه دي حرام دي ناجایز دي او سخته ګناه ده. هر مسلمان له پکار دي چې دې نه پرهیز وکړي. وما علینا الا البلاغ.